ملیشیا د پاکستان هوایی شرکت الوتکه نیولې ده. د ای پی پښتو نیوز چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته. بسم الله الرحمن الرحیم. د ملیشیا چارواکو د پلازمینې کوالالمپور پر هوایی ډګر د پاکستان هوایی شرکت پی آی ای یو الوتکه نیولې ده. چارواکي وایي د الوتکې تر هغې وروسته د عدالت په امر نیولی چې پی آی ای د اجارې شرکت ته د شاوخوا 1504 میلیونه امریکایي ډالرو په ورکولو کې پاتې راغلی. الوتکه له کوالالمپوره اسلام آباد ته تلونکې وه او ټاکل شوې وه چې نږدې 200 مسافر پکې سفر وکړي، خو د هوایي ډګر چارواکو ورته د پرواز اجازه ور نکړه. خو د پاکستان هوایی شرکت وای الوتکه خپله ده، خو یو انجن ورته په اجاره اخیسته چې په اړه عدالت ته ناسم معلومات ورکړل شوي او پر اساس د الوتکې د نیولو امر ترلاسه کړی دی. د شرکت ویان عبدالله خان خبرالان ته وویل قانوني ډلې پر هغې موضوع کار پیل کړی او ژر به هغه الوتکه خپل هیواد ته ستنه کړي. اصلا د کمپنی اجاره 108 میلیونه ډالر وه. پی آی ای ورته هغه پیسې ورکړي دي او موږ به کوالالمپور کې عدالت ته خپل ځواب وړاندې کړی دی. عبدالله خان وویل هغه ټول مسافر په بله الوتکه کې پاکستان ته رسیدلی دي. دا لومړی ځل نه دی چې په ملیشیا کې د پاکستان هوایی شرکت یو الوتکه نیول کیږي. تر دې وړاندې په 2021 کال کې هم د هغه شرکت الوتکه په کوالالمپور کې نیول شوې وه. هغه مهال د هغې بینګ 211 ماډل الوتکې د اجارې شخړه د برطانیې په عدالت کې روانه وه، خو بیا د ملیشیا د عدالت په امر په کوالالمپور کې ونیول شوه. خو هغه الوتکه تر اجارې ورکولو وروسته پر هم هغه کال پاکستان ته ستنه شوه. د پاکستان هوایی شرکت د ځینې الوتکو قضیې د بېلابېلو هیوادونو په عدالتونو کې روانې دي. د عبدالله خان په خبره د شرکت چلوونکي پر سم وخت عدالتونو ته نځي چې له عمله دا ډول ستونزې پیدا کیږي. د پاکستان هوایی شرکت له یو شمېر کلونو راهیسې له تاوان سره مخامخ دي. تیره میاشت د پاکستان د هوایی چلن او اورګاډو چارو وزیر خواجه صاد رفیق قومي اسمبلی ته وویل چې پی آی ای اربونه روپۍ پور وړی دی او یوازې د سخت کال په لومړیو کې څلور میاشتو کې 83 روپۍ تاوان کړی دی. هغه وویل له 2015 کال څخه تر 2006 کال پورې شرکت 499 اربا او 50 کروڑ روپۍ تاوان کړی دی. دا راز د پاکستان ملي هوایی کمپنی له کلونو راهیسې له یو شمېر نورو ستونو سره هم مخامخ ده. په 2006 کال کې چې پاکستان د خپلو یو شمېر پیلوټانو لایسنسونه جالي وبلل، نو یو شمېر هیوادونو پر پروازونو بندیز ولګول. هغه مهال د پاکستان د هوایی چلن پخوانی وفاقي وزیر غلام سرور خان قومي اسمبلی ته وویل چې د پی آی ای په ګډون د هغه هیواد د یو شمېر شخصي هوایی کمپنیو شاوخوا 876 پیلوټان جالي بریلیکونه او جزتنامې لري. د پاکستان چارواکو په تیرو وختونو کې په بیا بیا ویلي چې د پی آی ای د مالی او نورو ستونزو مهم لاملونه د زیاتو کارکوونکو ساتل او یو شمېر هیوادونو ته پر پروازونو بندیزونه دي.